دا خبر کوم درته مالک بن دینار رحمت الله علیه می ورته وې ود خدای بندا انور دے گرمی دا کم خوا روانه ورته وې اے مالک بن دینار حج ته زما ورته وې سوار لیش تکنا خپل ځانې ورته داسې اشاره وکړه وی انشاء الله بدن کې می طاقت شته روانه ما ورته وی ټکا گرم دا راځم سره کور کې آرام وکا سټیم بدر تا بدن چا پکما کله چې ما ځیګر نور کرم والے ختم شو به روان شي ورته وی اے مالک بن دینارا تیم حج ته ډیر کم پاتې دی ما ته سفر ډیر دی او مالک بن دینارا د معشوقی کلي ته زما په ګرمۍ پوهېږم نه اے مالک بن دینار ما پریدا ورته وې زب تو عام درته برابر کما وې د تو عام ذمہواری می بل چا اغستې دا توکل دې ته بار حال سره پخپو باندې کشیږي روان دی الله جل جلالو مالک بن دینار ته دتلو اسباب برابر کړل مالک بن دینار هم لاړو لیکن دا حجید ذہن نو تلید پلا ربان دی گوری لیکن دا دی سر لے اغسر را لان دے نکو زرکی دا دی اخو معذورو چیر تبا ناسوی اخو معذورو چیر تبا ونی لان دی پروتی اخو معذورو چا با ایسار کڑے تلے بشینا نبشت لے ایسار با چیر دا مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ میں احرام تړلې بیت الله شریف تلار د حج نیتی تړلې د منا ته سوالا منا کی ورسته ایر کړلا شپم ته رشوا سبا عرفات میدان تلار عرفات میدان کیم ټول ورسته رشوا مالک بن دینار سر موریدان او شاگردان ناست هر عالم سر نیکان ملګری وی الله دې ستاسو زمون ملګری د خپل رضا د پاره نصیب کی محبوب مبارک می فرمایلی دی چې څوک د یو عالم سره د الله د رضا د پاره لاس ملو کی څوک د یو عالم سره د الله د رضا د پاره د مینی اظهار کی څوک چې یو عالم سره تعاون د الله د دین د پاره وکي د الله د رضا د پاره وکي الله رب العالمین به قیامت کې د عرش د سوري لاندې ودره هر سره د مالک بن دینار په زار اخلي سوګ ور سره په زار ګرځي سوګ ور سره کوزنی سي مالک بن دینار رحمت الله علیه نے ټول ورځ عرفات کې تیر کړه ذهن کې خویدا کس نشتا اخو بس ملتا دا کلی خبراؤں تلے بھائی یا بچر دا ہی ساری ذہن کی منشت عزیزانو شپے مزدلفے تر آگے شپتے رشو سار دا مزدلفے شپخو علتا تیر شوان ور را اختو منانا دا مزدلفینا منا طرف تروان دے قدم نگ دی حدیث پاک رازی حجیب قدم رو روک دی عجیب قدم و اجی صاحب ستا سمر قیمتی قدم دے اجی صاحب چی دا عرفات میدان کی دعا اواری پرشتو تا اللہ جل جلالو او فرمائی مخیم خبر اوکڑا دا دی بند گناہونا میں معاف کل دویم انعام ورتا اللہ داور کے چکل زما دا اجید چا دا پار دعا غواری دا غوی بخن میں نصیب کڑا دی فاروق رضی اللہ تعالی عنہ با چکل حجیات را روانو اغی مبارک بولت فرمائی لو چگور منگا دخپلی دعا نہیر نکے نن سے بچی چاہتا وے دعا را تو غارا اسوی مرد ویزان تے اخبلا غارا کنو یرا او اسو بلتا دعا تا ورزی قسم دے زخو علماء تا ورزم زخو علماء تا ورزم کہ زخپلا نیمہ علماء دعا کے خیر دے اللہ جل جلالہ دی جو ٹول علماء جن کی برکت ہوا چاہیے مناظر اسلام وکیل احناف فخر علماء دیوبند مولانا مفتی ندیم محمودی سے حفظہ اللہ اگوی پرن تشریف آوری کرے واقعہ بیانو بے دل تا دو برکت تا پارسو قدمو نکی خودل
قسم دے مال جمع دعا وغارا سا فریشانی دی چا اللہ ختم نہیں کی او سما یقین دے چا دا عالم پا دعا باندے اللہ دعا قبلے علماء خلوی خلق دے پاک خلق دے دا علماء اللہ جل جلالہ سبر قدر کی ہر عالم دا ذاننا اعلا گنے خو گستاخی رسول نا گستاخی اولیاء نا گرے دا اولیاء و گستاخ خلق اللہ تا خوخ نبی اللہ تا محبوب نبی دا ایمو اربعو گستاخی کون کی خلق دا مولیان ندی دا فتنہ گردی اگوی نبازان ساتو انشاءاللہ من با دا اغی علماء و ندعا غارو کم علماء چی دا اہل سنت والجماعت حقیقی ترجمانی کی انشاءاللہ تو مالک بن دینار رحمه اللہ تا ارسلے دعا دا پار رازی دعا ما دا پار اغوارا مزدلفہ کی لئی جماعت تاو دے دعا اغواری مالک بن دینار رحمت اللہ لے دا اجی دعا دیر مبارک دا معزز دا دعا قبلی گی نو اجی چی منا ترازی منانا مزدلفہ جمعرات ترازی اخیری سرد منا دے نو دی بسکی قدم برو روک دی او تلبیہ او دا اللہ رب العالمین ذکر بکی دی با عبس خبری نکی ذکر تیم تیم عبادت تے قیمتی دے بہرحال دیر آگے او جمعرائی او اشتلا اول اورز دا نو منگ پاول اورز بانی یو شیطان باندی و کانگری غرزو شیطان دا غین بعد بے آجی سے فسکی بیا آجی سے شیطان چی اولی نو بیا قربانی کئی سشے کئی او دا غین بعد بے سکی سر خرے مالک بن دینار رحمت اللہ لے چکل شیطان اویشتو دا شیطان نا دی خوا چی خلق کم دا شیطان دو ویشتو زید دی خوا خلق راجم دیر خلق دیو جڑا غندہ کدا مالک بن دینار رحمت اللہ لے میں ڈارک راغی حلق جوڑا دا خلق جاری مالک بن دینار تپوس کی اے خلقا سے چل لے ولی جاڑے ورتوی مالک بن دینارا دلتے یو معذور کس ناستے خپیشت دینا او اختیپ مخراز ورندی او اللہ رب العالمین تجاڑی مالک بن دینار میں مرانیز دیشو اگر فقیر درویش انسان پا مخبانی گفت پراتے گرد و خلیدے یا الہ العالمین لا سنے اللہ تا برکڑی دی یا الہ العالمین یا اللہ خپی میں نوے خپی ابلا خپی میں نوے بغیر سر لئی میں زان در ترا رسول تارا رسول ما یا الہ العالمین منا تا دیرا وست دا منا نا دیا اللہ عرفات تا بوت لم یا اللہ دا عرفات نا بعد دی دل ترا وست ما یا اللہ خیری عمل میں جمع رؤوش دل یا اللہ اوسا داسی او عمل راغے یا الہ العالمین چداغی وست ما کی گنا یا اللہ اوز دی جمعری اشتو نا بعد قربانی کول دی اللہ خدا عزت مال قربانی در کولے نشما یا الہ العالمین یا اللہ چاڑ را اخلم زان در تا اللہ لوما یا اللہ رب نور میں وسکی گنا یا الہ العالمین سرخو با اللہ خریم چی قربانی وکم او دو قربانی میں وس نشتا یا الہ العالمین یا اللہ تعلیم بذات صدوری دساروی پزے میں زما قربانی قبول کا مالک بن دینار میں تلاستا ہوئی ویلی دلداخو اگا بزرگ دیں او خپکی گمان زبگر تا قربانی حکم انا للہ و انا الیہ راجعون مالک بن دینار میں کلیو طرف اڑی اوبر اڑی سوگورت اوب پخلک اڑی اے فقیر تا معذور انسان تا سوگورتا بدن باندی لاس مگی مالک بن دینار وی واللہ العظیم دخبل معشوقی سرا وصل شو
سدی وی جارم بولینا دی زما د کلی په خوا کې را روانو ما د دې حال لیدلو ز پویګم نا چې الله جل جلاله دلت څنګه را رسول دے خدینا پتا او لگی دا چه حج ترات للپا مال ندی حج ترات للپا دولت ندی حج ترات للد اللہ رب العالمین پا مینہ و غفت ندی مالک بن دینار رحمت اللہ لے شیخ الاسلام حسین احمد مدنی رحمت اللہ لے اغی مبارک با دا حج ایام بچرالل دازل حج بیٹو لپا جڑا تیرا ولا چکلی کی بکل پاتشو منگو تا سلم لگا جڑا پکار منگو تاسلم لگ درد پکار دے چا اللہ نہ او بارو کہ اللہ تا او جارو دا سق اسم رکاوٹو نا پات میدان تا مخترار باز رکاوٹ اب استاد وس مطابقی حل بے کی باز رکاوٹ باغت نش حل کولے اللہ جل جلالہ دی استاسو زمون دا ٹولو حرمین شریفین دا ادب پرنا کی نصیب کی بے ادبی والا تلو نہ مودی اللہ اساتی اللہ نہ بغواڑو چکم حجاج لاڑل اللہ دے استاسو زمون دا ٹولو حاضرم نصیب کی گور یاد ساتئی ہر وقت دا امید ساتئی چمن بہ حج کو من بس کو حج با کو دا مو ارادہ دا خدا یو ٹکے پگے سما سان نا دا پگے لگ ور دنا نہ کی چے حج با کو خود رواج والا حج با نکو رواج والا حج تاسو پیجنی مونږ چې حجیان د حج سره چې زو نو دی وخت ورته درخواست کوي چې اجي سب مال دعا وغواړه دا سنت د عمر فاروق رضی الله عنه دی چې عمرې ته څوک زی و مال سوکا سوکا حج له چې زی و ما ته سوکا دا چې حج نه واپس راشي او دا سری اچول دا مبارکین ورکول دا مفتی فرید صاحب رحمت الله علیه په حواله درته ویم یو کس ورته راغی حج وشو تو مفتی صاحب حج مبارک شاہ ناغور راسی اولی دل اکوڑی کوئی دور حدیث کی دار الحدیث کوئی ناس تو اگر کس ور دل جی چھے منگ ال در الخطا سے نوی دل تا تراغلو نو دا حج مبارکی تا ناغور تاویل داس چلو گا چھے سبابا کٹ دی جماعت دروازی مختوا چھے ماس بخین منظر ٹیم تو الگ ٹیم پاتیو وی دل تا با کٹوا چھے او چھے چا فرض منز ادا کولو دا غین بعد تو دا حج دا منز دی مبارک شاہ اے بر ٹول تغار ور کوا وے کس دا سی خپ شو دج بچیا اللہ دے چ حج دے خدے قبول کدا دعا ال تم کیگی من دے باز رواجونو د ډیرو سنت نل ری پڑو دا بسوی او دا بسو خزا بسوی تر زوی بسو ما ما زوی بسوی گورا اجلت لو خیرات نش کولے صلاح حج تل دا د باز علاقو ظلمون نالم د باز علاقو خدا رواج دے خدے دے بکی مڑے نہ پیدا کی چمڑے بکی وشی سنڈا با لالئی می خبا لالئی غیبا لالئی اگی دمر پیسی پاس اسپتال کی لگولی نو بیتا خیرات سنہ کی د شرم د وجہ نہ کی نہ مکوے اللہ پچا سلام نہ کی قسم دے د مال کے پاکٹ را والا د مال کے پاکٹ آو گوانڈی لے فقیر غریب ودا والا او ثواب دے اللہ زما د پلار یا د مور روح ته ورسی دا د مال کې پاکټ د الله په نیز زر چند بهتر دی د هغه خیرات نه چې بل چا نه قرض راخلي اجي سب د پاره مدا پکار دی عمره دی وکړه او چې ودی بل بس سال کټ ته چولې سری دی چولې پکټ کې نه اغناس اور زړه راځي او مبارک دی شاو مبارک دی شاو مبارک دی شاو فرید د الله بندا بس عمره راغلی صاحب خپل کار تزا اج نه راغلی صاحب خپل کار تزا د بازي رواجونه دا موږ د پاره یو کس نه چاوله حج در باندې فرض دی لار شا و یاره چې بیا د واپس خرچی پیسې نشتا وې څنګه وې چې زمون قوم کې دا رواج چې زی نبی به یو جان ما چې هغه د 500 واغه سے ته به زور رو پوخلی هغه چې یو غوی علاقه ته به تو علاقه کنه خندر پوری خان دی دا پیسې اول برابر کې بیا به حج تزا کدا سره مرشو نو پنیز یو صوفی عالم فتوا دا هغه مبارک وای چې کدا سره مرشو بغیر حج لاړو نزی جنازه نه کوم هغه عالم ابراهیم النخعی رحمت الله علیه نومیږي او کدا سره مرشو زی جنازه نه کوم او پنیز د ائمو چې جنازه دی وش ځکه لوی ګناي کبیره کې خاصه مواقع ده بهر حال نو حجبا رواجو نو سره نکو الله جل جلاله دې ستاسو زمون د ټولو گناهونه معاف کی الله جل جلاله دې ستاسو زمون د ټولو فرشانی ختم کی دا ستاسو زمونږ ایمان دی الحمدلله چې مسلمانانو هر قسمه امتحانات برازي او د الله نبی دا وخت نکو چې الله زمونږ ستاسو ټولو خپل رضا نصیب دعا وکړي.